نسیم شاه چې کم ټویټ کړی دی نو د دې په پښتو کې ترجمه څه ده، په ده کومه سزا خطا شي او پی سی بي د ده نه څه غوښتلی. ځکه زیاتر پښتانه چې دی هغه به دغه ټویټ نه دی پوه. ځینې کسان وایي چې دا نسیم شاه کړی دی، خو د نسیم شاه له طرفه ښه صفا خبر راغلی، هغه وایي چې زما اکاؤنٹ هیک شوی دی. لکه دویم ټویټ چې دی دا هم کړی دی. بل هغه دا خبره کوي چې د اکاؤنٹ زه په خپله چلوم، دا ماله بل څوک چې دی هغه نه چلی، دا زه په خپله چلوم. خو خبره دا ده چې د ده د اکاؤنٹ بل کس چلو، ځکه چې په دومره لږ وخت کې چې دی د ټویټ چې دی دا ډیلیټ کړی دی. دی خو وایي چې هیک شوی دی. که هیک شوی وی نو د هغې به څه ثبوت چې دی دا به هم راوتلی وي، یا به دا سایبر کرایم والته چې دی راپورټ به جمع کړو. خو د ټویټ چې دی په 15 منټو نه والا د 60 منټو په دې منځ کې چې دی دا ډیلیټ شوی دی. چې کومو کسانو لیدلی، کومو کسانو ته سکرین شاټ اخیستی، هغو ته به پته هم وي. خو په دغه لږ ټایم کې چې دی د دا ټویټ ډیلیټ شوی دی. خو دا ټویټ چې دی دا دم نه دی کړی، د ده اکاؤنٹ چې دی دا بل څوک چلی او هغه دغه ټویټ کړی دی. خو ده چې کتلی چې دا ټویټ چې دی دا وایرل کېږي، لکه کم پوسټ چې دا کړو په ټویټر باندې، نو هغه په پورته روان و لکه وایرل کېدو. نو د دې د وجې نه ده ته پته لګېدلې د باکستولي چې دا ټویټ چې دی دا ډیلیټ کړه او ډایرکټ چې دی دویم وکړه دا ووایه چې زما اکاؤنٹ چې دی دا هیک شوی او ما اکاؤنٹ چې دی واپسي خپل لاس له راوستلو. نه خو دا خبره کړه، خو ځینې کسان بیا هم د هغه تصویران چې دی شیر کوي، پی ټي آی والا چې دی هغې د خپل مفاد دپاره او دغه چې دی هغو پې تنقید کوي، مسلم لیگ نون والا دغه شان د پی ډي ایم والا چې دی دا پې تنقید هم کوي. نو دا خو د هغه خبره شوه د ټویټو، د ټویټ دغه خبره شوه. بل لا چې د دې ټویټ په پښتو کې ترجمه سره ځینې کسان په دې باندې چې دی نه دی پوه. ټویټ خو دغه خالق کړی دی چې په هغې کې لیکلي دي لکه مریم نواز له چې کم دغه ورکړی شوی دی وي آی پي ټریټمنټ، دغه یې پکې ښه صفا لیکلي دي. خو یو نوم ورسره بل اخیستی دی چې هغه د انګلینډ کم غټ سټیډیم دی، د هغې ملکره وایي د هغې په شانتې دی له وي آی پي ټریټمنټ چې دی دا ولی ورکړی شوی دی. ټریټمنټ به هم ځینې کسان نه پېژني، لکه کم پروټوکول چې دی له ورکړی شوی دی، کم په خاص دروازه چې را دننه شوي ده، دغه شانتې د دې سره چې کم ځای باندې دا ناسته او خاص سیټ چې دی دا دی له ورکړی شوی دی. نو دغه پوسټ که ده کړی دی نو دا هم غلط کړی دی، ځکه چې دا د یوې صوبې وزیر اعلی ده. بل دا چې دا د دې ملک ملکه هم ده، ځکه د هغې خلاف چې تا پوسټ وکړو نو لازم به په تا باندې ایکشن چې دی دا به هم اخیستی کېږي. په دې ملک کې تاسو نه د هغې خلاف چې دی اوس څوک بیان چې دی دا هم نشي ورکولی. که د هغې خلاف تا ورکړو نو ایکشن چې دی دا به اخیستی کېږي. نو پی سی بي چې دی ده ته ویلي دي وایي د دې وجه چې دی دا ووایه چې تا دغه ټویټ چې دی دا د سره وجه نه کړی دی. نو دغه چې دی د پی سی بي د طرفه چې دی د ده نه پوښتنه شوې ده. بل لا چې په ده باندې کېدی شي پابندیان هم ولګوي په راتلونکي وخت کې په دې پی ایس ایل کې ځینې میچونه یې کېدی شي د هغې نه هم وکاږي، دا اوس پته نه لګي. نورې پابندیان چې دی دا په هم ولګوي، ځکه په دې ټایم کې خو هغه څه نشي ویلی، ځکه چې ټولو سوشل میډیا او الکترونیک میډیا چې دی د هغه په ټویټ باندې بحث کولو، نو په دې ټایم کې غږ نشي کولی. خو په راتلونکي وخت کې کېدی شي چې د ده نه د دغې تپوس وشي او د ده سزا چې ده هغه درته میلاو شي او راتلونکي وخت کې چې دی د ده کم مستقبل دی هغه د دې د لاسه چې دی دا خراب شي. خو ده په خپله دا ویلي دي، وجه خو یې دغه بیان کړی چې زما اکاؤنٹ چې دی دا هیک شوی دی. نو هغو په دې باندې اوس هم ګرځي د دې اکاؤنٹ هیک شوی دی که نه دی. بل لا که ستا اکاؤنٹ هیک شوی نو تا به سایبر کرایم ته چې دی هغو ته به دې رپورټ جمع کړو، نو رپورټ چې دی دم نه دی جمع کړی او دی وایي چې په دغه لږ ټایم کې ما خپل اکاؤنٹ چې دی دا واپسي ریکور کړو. نو تاسو را سره خپل رایه چې دی دا لازم شریک کړئ چې په نسیم شاه باندې به پی سی بي ایکشن واخلي که وانه اخلي چې په مریم نواز پسې د دا قسمه پوسټ چې دی دا کړی دی. په پوسټ کې څه نه څه غلطي چې دی دغه کړې ده چې هغې له به یې لکه داسې پروټوکول نه ورکړلو، وي آی پي دغه چې دی دا به یې دې له نه ورکولو. نو خو وزیر اعلی د وزیر اعلی لازم چې دی دغه هر سره چې دی دا به ورکړی کېږي. خو پی سی بي له دا نه دي په کار چې په دې باندې ایکشن چې دی هغه واخلي او نسیم شاه له چې دی هغه له سزا ورکړي. نو خپل رایه چې دی دا را سره لازم شریک